دنیا ته د علماء کرام ناس دي کله د نبی علیه السلام دا یو حدیث منګه راواغستی ده په دې باندې عمل وکړه په دنیا کې بشر نه فساد بنئ نقصان بنئ جرګې بنئ سپینګیري بنه راټولیږي حاجي صاحبان بنه راټولیږي تاڼه بنئ تحصیل بنئ کچرو بنئ های کورټ سپریم کورټ بنئ ولی مسلمان هغه خیر د بل د پاره وغواړي کم خیر چې ځان له غواړي د دنیا نه به شر او فساد ختم شي. نبی علیہ السلام وی اے مسلمانا اے مومنا ته د اسلام دعوه کې د ایمان دعوه کې ایمان به دې اله کامل شي ایمان به دې اله ایمان شي چې ته د بل مسلمان د پاره هغه خیر نعمت فائدہ خوخه وګڼي کما چې د ځان د پاره خوخه ګڼي ځان له ښه بل نه ناښه ځان له پیدا بل له بې پیدې ځان له غوره بل له ناغوره ځان له ښه بل له شر ځان له عدل بل له ظلم نه مؤمن دی اقل باعتبار ما يعمل به الناس دا حدیث ډیر زیات غریب حدیث دی عاملین په دې حدیث باندې ډیر زیات کم دي ګوره په موږ کې هر یو تن د ځان دپاره خیر غواړو بل له شر غواړو ځان له نعمت غواړو بل له نقمت غواړو ځان له پیدا غواړو بل له نقصان غواړو ځان له ښه غواړو بل له بد غواړو نه که مؤمنې ځان له چې کوم خیر غواړي بل له غواړه ځان له چې پیدا غواړي بل له غواړه ځان له چې کوم د شر نه ساتي بل د هغه شر نه ساته. یاد شو دا د دې حدیث امتیازات اول راشئ د دې حدیث من اهمیت د دې حدیث اهمیت د دې حدیث وپېژنئ د دې حدیث اهمیت دا دی دا دومره مهم حدیث دی زما په دې وړه خوله باندې زما دې ټولې دنیا ته چیلنج دی علماء کرام ناس دي کله د نبی علیه السلام دا یو حدیث منګه راواغستی ده په دې باندې عمل وکړه په دنیا کې بشر نه فساد بنئ نقصان بنئ جرګې بنئ سپینګیري بنه راټولیږي حاجي صاحبان بنه راټولیږي تاڼه بنئ تحصیل بنئ کچرو بنئ های کورټ سپریم کورټ بنئ ولی مسلمان هغه خیر د بل د پاره وغواړي کم خیر چې ځان له غواړي د دنیا نه به شر او فساد ختم شي. کلم دی که نه ګورې مثال ته ور شر په څه باندې دی ته را پاڅېدلی په پردي جایداد باندې د قبضه لګولې ده نو شر دی تاڼې دي تحصیل دی په خپل ګریوان کې سوچ و فکر وکړه ستا په جایداد چې څوک قبضه ولګوي ته د ځان دپاره خوښې جواب نه نو د بل په جایداد باندې ولې قبضه لګې ګورې شر په دې باندې دی ما ته دې ولې کنځله وکړله نو مسلمان ته ولې کنځله کې دا کنځله د هغه د جانب ده خپل ځان ته وکړه د ځان دپاره یې خوښې سپوره خوښې کنځلې خوښې ظلم خوښې زیاتې خوښې نه چې ستاسو دې وشي نو د بل سره ولې کې دلیل علی ذلک